إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون نن جنتیان په خوندونو اخیستلو کې بوختي. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون هغوی او د هغو میرمنې به ګڼو سیورو کې وي بالښتونو ته تکیه کوونکي. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون د خوراک څخه هر راز خوندور شیان هلته د هغو لپاره موجود دي. سلام قولا من رب رحيم هر څه چې هغوی وغواړي د هغو لپاره حاضر دي. د مهربان پروردگار لخوا هغو ته سلام ویل شوی دی. وامتازوا اليوم أيها المجرمون او ای مجرمانو نن تاسې بیل شئ. د یاسین مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان 14مه سوره ده په مکې معظمه کې را نازله شوې ده. 83 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 8 آیات څخه اورئ. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ای د آدم اولادونو آیا ما تاسو ته هدایت نو کړی چې د شیطان بندگی مکوئ؟ هغه ستاسو ښکارا دښمن دی او یوازې زما بندگی وکړئ. دغه سمه لاره ده. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. خو سره له دې شیطان له تاسو نه یو لویه ډله گمراه کړه. آیا تاسو نه پوهېدلئ؟ هذه جهنم التي كنتم توعدون. دا هماغه دوزخ دی چې له هغه نه تاسو ویرول کېدلئ. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. کوم کفر چې تاسو په دنیا کې کاوه د هغه په بدله کې اوس د سوند مواد شي. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. نن مونږ د دوی خولې بندوو. د دوی لاسونه به له مونږ سره خبرې وکړي او د دوی پښې به شاهدي ووهي چې دوی په دنیا کې څه په کسب ګټلي دي. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون. که مونږ وغواړو نو د دوی سترګې به پوښلې هوارې کړو. بیا د دوی د لارې خواته په ځغستلو وګوري څنګه به دوی لار وویني. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. که مونږ وغواړو نو مونږ به دوی پر همدې خپل ځای په داسې شان مسخه کړي پرېږدو چې دوی نه وړاندې د تلو وس لري او نه د بیرته ستنېدلو. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. چاته چې مونږ اوږد عمر ورکو د هغه ساخت مونږ سرچپه کوو. د دغه حالاتو په لیدلو سره دوی نه پوهیږي. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. دغه پیغمبر ته شعر نه دی ورزده کړی او نه شاعري له د سره ښایيږي. دا خو یو نصیحت دی او روښانه لوستل کېدونکی کتاب تر څو چې هغه څوک وډار کړي چې ژوندي وي او پر انکار کوونکو باندې د عذاب خبره ثابته شي. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. آیا دوی نویني چې موږ په خپل لاسونو سره جوړو شویو شیانو څخه د دوی لپاره څاروي پیدا کړل او اوس دوی د هغو خاوندان دي. وذللناها
داسې شان دوی ته رام کړي دي چې له هغو نه پر ځینو باندې دوی سپریږي د ځینو دوی غوښه خوري ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون او په هغو کې د دوی لپاره راز ګټې او د څښلو شیان دي نو آیا دوی شکر نه باسي واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لدې هر څه سره دوی له الله جل علا شانه نه پرته نور خدایان نیولي دي او دا هیله لري چې له دوی سره به مرسته وکړي شي لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون هغوی له دوی سره هیڅ مرسته نشي کولای بلکې برعکس دوی د هغو لپاره تیار سوی لښکر جوړ شوی دی فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون خانو کومې خبرې چې دوی جوړوي هغه د تا ونه زوروي د دوی په پټو او ښکاره ټولو خبرو باندې موږ پوهیږو أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين آیا انسان ندی لیدلی چې موږ هغه له نطفې نه پیدا کړو بیا هغه ښکاره شخړه کوونکی شو وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم اوس هغه پر مونږ پورې مثالونه تړي او خپل پیدایښت هیروي وای څوک به دغه هډوکي را ژوندي کړي چې کله دا وراسته شوي وي قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون دته وای دا به همغه ذات ژوندي کوي چې هغه مخکې دا پیدایښت کړی او هغه د پیدایښت په هر کار پوهیږي هماغه ذات چې ستاسو لپاره لشنی سمسوري ونی څخه اور پیدا کړ او تاسو له دین خپل غریب لوي أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم هغه ذات چې اسمانونه او ځمکه پیدا کړل په دې باندې قادر نه دی چې دوی په څیر پیدا کړی شي ولین په داسې حال کې چې هغه ماهر خلاق دی إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون هغه خو چې کله دی یو شی اراده کوي نو د هغه کار هم دومره دی چې ورته حکم وکړي چې شه او هغه کیږي فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون پاک دی هغه ذات چې د هغه په لاس کې د هر شی بشپړ وس واک دی او د هغه لوري ته تاسو ورګرځول کیدونکي است